miscarriage خبره کوو یا د ابورشن یا سمپلی دې ته موږ سپونټینیس ابورشن هم یو خبره یاد ساتئ د پریګننسي ډیوریشن تقریبا د 38 ویکس نه والا د 40 ویکس پورې موږ څه اخلو دا موږ د پریګننسي ډیوریشنز اخلو یا جسټیشنل یا ګسټیشنل پیریډ ورته هم خلک وایي که چرته د دې فیټس یا د دې بیبي د مور په خېټه کې اونلی 20 ویکس شوي یعنی 20 هفتې ایله پوره شوي او دا لاس شي کله بیفور د 20 ویک دا کله لاس شي دې ته موږ مسکیریج یا ابورشن وایو دا که چرته د 20 هفتو نه لیټر لاس شي نو لیټر بیا ورته موږ پری ټرم ډیلیوري وایو نو چې تاسو ته دا خبره کلیري چې په پری ټرم ډیلیوري کې او په ابورشن کې یا په مسکیریج یا په سپونټینیس ابورشن کې ډیفرنسز څه شی دي یاد ساتئ دا سپونټینیس ابورشن لفظ هله موږ یوز کوو کله چې نیچرلی دا ایونټ اکر شي کله کله داسې کار کیږي نیچرلی ایونټس ولې اکر کیږي کله کله داسې کار کیږي چې د یو فیمیل یا د مور صحت صحیح نه وي هغه بیماره وي یا د هغې بل ماشوم لا دومره شوی نه وي چې هغه مطلب هیلدي نه وي داسې موږ ویلی شو هیلدي نه وي نو هغه نه غواړي چې بل ماشوم یې جلد وشي نو د پیرنټس په رضا باندې دوی داسې کولی شي چې ډاکټر یا ډاکټرۍ له لاړ شي او ډرګز واخلي او د ډرګز په ذریعه باندې چې کوم پیټس ده هغه څه کې ابورټ کړي دغه قسم ابورشن ته بیا موږ میډیکل یا انډیوسډ ابورشن وایو نو د انډیوسډ ابورشن د سپونټینیس ابورشن او جست د مسکیریج لفظ چې کله م یوز شي نو چې تاسو ته کرسټل کلیر چې دا موږ کوم شی ریفر کوو یا کوم شي دپاره دا الفاظ موږ یوز کوو یاد وساتئ دا ویلیوګانې په ځینې بکس کې 24 ویکس لیکلي دي په یورپ کې دا 28 ویکس اخلي ځکه چې هلته د زموږ په کنټریز کې آی تھنک چې د 28 ویکس پورې دغه چې کومي بیبي دا وایبل نه وي ښه آی تھنک چې په یورپ کې دا 24 دی او په دلته په ایسټرن ورلډ کې چې کومه دی دا 28 ویکس ځکه اخلي چې دا ماشوم په دې ټایم کې وایبل نه وي ښه نو دا ویلیوګانې ډفرنټ بکس به ډفرنټلی کې خو ستاسو په بک کې چونکې 20 ویکس لیکلي دي نو بیفور 20 ویکس د دې لپاره به تاسو څه شی ټیک کوئ که په ایم سی کیوز کې راشي مسکیریج یا سپونټینیس ابورشن اوس وګورئ دا ابورشن ولې کیږي تاسو ته دا خبره کلیر ده چې دلته په فیمیل جینیټل organ کې ډیپوزیشن اف د سپرم کیږي ښه دا سپرم دلته ډیپوزیټ کیږي ښه دا سپرم چې کله دلته ډیپوزیټ شي په دې سپرم کې په دې یو ځل ایجوکولیشن کې کم سیمن چې خارجېږي تقریبا د 3 نه واله د 3.5 ام ال پورې ځینې بک د 1 نه واخله د 3.5 یا 2.5 ام ال پورې لیکي خو ټوټل په دې کې ځینې بک د 500 میلیون نه واله د 700 میلیون پورې 500 میلیون نه واله د 700 میلیون پورې سپرم لیکي ښه ځینې بک 300 میلیون لیکي ډفرنټ بکس خو ستاسو چې صرف کنسپټ دومره کلیري چې د دې 500 سپرم کې که چېرته دا 100 میلیون سپرم یا 200 میلیون سپرم دلته ډیپوزیټ شي نو دلته اونلی 100 سپرم راځي ښه 1 in a million 100 سپرم دلته راشي د فرټیلایزیشن لپاره یو سپرم پکاري اوس دا سپرم راځي او دا د دې ایریا نه پاس کیږي بیا دای که تاسو ته زه دا یوټرس جوړ کړم نو یو پوینټ به کې تاسو ته کلیر شي د دا یوټرس دا انټرنل وال که راته زه جوړ کړم نو د دې یوټرس دا انټرنل وال دا زموږ داسې ښه دا هایلی کوایل دي ښه دا هایلی کوایل دي او که په دې کې زه تاسو ته پولیپین ټیوب پکې جوړ کړم دې سیټ ته به پکې پولیپین ټیوب جوړ کړم او دې سیټ ته به هم پکې جوړ کړم ښه جست د ایکسپلینیټري پرپس دپاره نو دا سپرم چې کله راځي دا سپرم داسې دي نو دې ته ډېر زیات ریزسټنټ پیش کېږي ښه چېرته به هم په کار راشي دا سپرم چې کله دلته راځي نو د دې سپرم په دې کې دا فرټیلایزیشن نه کوي ښه دا سپرم دلته د امپولا ته ځان رارسوي او دلته یو اوم ریلیز کېږي د اوم چې کله دلته ریلیز شي فار ایګزامپل دلته د اوم ریلیز شوه او دې له دا په بلیک باندې چې ما جوړ کړو دا سپرم راورسېدو ښه دا سپرم اوس وګورئ دلته فرټیلایزیشن وشو د فرټیلایزیشنز نه بعد دا به دلته راځي او
په دې ځای کې به امپلانټ کېږي. ښه اوس وګورئ دې ځای ته سوچ وکړئ. کله کله داسې کار کېږي چې کله دا د فیمیل ریپروډکټیو سایکل که زه تاسو ته دا فار ایگزامپل د ډے فرسټ دی او دا 28 ډے دی او دا د دې میډ 14th ډے دی. ښه نو په دې 14th ډے باندې اوولیشنز کېږي. څه کېږي؟ په دې 14th ډے باندې اووم ریلیز کېږي. اوولیشن دا اووم چې کله ریلیز شي، دا اووم ریلیز شوه، دا د دې اووم ته که چېرته سپرم میلاو شي نو فرټیلایزیشن وشو، زایګوټ جوړ شو. یعنې دا 15مه، 16مه، 17مه، 13مه، 19مه دا دلته په اوومه یا اتمه یا نهمه ورځ باندې دا دلته امپلانټ کېږي. ښه د سایکل د دې ځای پورې 2 هفتې شوي دي. بیا په 21 ډیز باندې فار ایگزامپل که موږ د دې خبره وکړو نو په 21 ډے باندې په 21 ډے باندې دا دلته امپلانټ کېږي په 3rd ویک کې. کله چې دا دلته امپلانټ شي نو بیا 2مه هفته، 3مه، 4مه، 5مه سمپلی تاسو ویلی شئ چې د دې امپلانټیشن نه بعد دلته چې کله دا امپلانټ کېږي نو د دې فرسټ 8 ویکس چې کومه دي، فرسټ 8 ویکس دا ډېرې کروشل دي. ښه دا کله کله داسې کار وشي، دا خبره مې درته دې ته کلیر کړه، کله کله داسې کار وشي چې دلته په دې 28 ډیز باندې دلته زموږ سره بلیډینګ شروع شي. د دې بلیډینګ ریزن چې کومي دا منشول سایکل نه وي، دا بلي، نو دې فیمیل ته پته ونه لګي چې دا زما نیکسټ سایکل سټارټ شو که زه پریګننټ شوم. نو کله کله دې فیمیل ته د سره د خپلې پریګننسي پته ونه لګي. که چېرته دا سیګریټ سموکري، دا څه دا سیګریټ سموکري، زموږ په کلو کې خو څوک سیګریټ نه څکي، خو په ویسټرن کنټریز کې څکي. ښه یا دا الکولیک ابیوزري یا دا یو نور قسم ډرګز یوز کوي، نو د هغې د وجې نه دا ابارشن کاس کېږي. ښه نو یو ریزن یې دا دی. ابارشن د څه د وجې نه کاس کېږي؟ د سموکر اکثر دوی ته پته نه وي. ښه اونلی اینډ اونلی تقریبا د 15 نه واله د 20% خلکو ته پته وي، هغو ته د خپلې پریګننسي پته وي او د هغو ابارشن کاس کېږي. باقي چې څومره ابارشن کاس کېږي نو اکثر هغوی ته پته نه وي چې زه اوس پریګننټ یم. نو د سموکینګ د وجې نه، د الکوهل او د ډرګ ابیوزر د وجې نه دا کاس کېدلی شي. نیکسټ د دې اووم دپاره دا چې کله دا امبریو دلته راشي، دا امبریو دلته امپلانټ کېږي نو دې لپاره خاص ریسپټر وي. که چېرته د دې فیمیل په دې یوټرس کې په دې ریسپټر کې کنجنټلي ابنارملټي یا ډیفارمیټي نو دلته دا نشي کولی چې دا پریګننسي ریټینټ کړي. نو د دې ریسپټر د نشوالي د وجې نه، یا سمپل تاسو ویلی شئ چې د دې په دې یوټرس کې مسئله نو بیا به هم د دې څه کېږي؟ ابارشن به کاس کېږي. ښه ABORTION ابارشن به کاس کېږي. د دې نه هټ کر په دې باندې انوایرمنټل فیکټر ټاکسنس دا پې څه کېدلی شي؟ دا هم په دې باندې فیکټر چې کوم دي دا هم انفلوئنس کولی شي او دا ابارشن څه کولی شي؟ دا کاس کولی شي. د دې نه هټ کر که تاسو وګورئ نو دا فیمیل ما ډېره موټۍ جوړه کړې ده. څه مې جوړه کړې؟ موټۍ پیړې ته وایي. ښه دا ما څه جوړه کړې ده؟ اوبیز مې جوړه کړې ده. اوس وګورئ څوک هم چې اوبیزي نو د هغو به هایپرټینشن وي. ښه هایپرټینشن وي. څوک هم چې اوبیزي نو د هغې به ډایبیټیز ملایټس وي. دا هایپرټینشن او ډایبیټیز ملایټس په اوبیز پیپل کې د دې ابارشن کاز اکثر جوړیږي. ښه څه شي؟ هایپرټینشن او دا. نو سمپلی موږ ویلی شو چې دا اوبیسټي چې کومه دی، اوبیس پیپل، اوبیسټي اف د فیمیل may cause abortion. نو د اوبیسټي د وجې نه دا څه کېدلی شي؟ دا ابارشن کاس کېدلی شي. د دې نه هټ کر چې یو خبره تاسو ته بله کلیري. ښه تاسو به په څه ټایم کې ووایي، که زه دا لیټل بیټ زه کلیر کړم نو یو څو پوینټس به پکې زه تاسو ته دغه کړم. انفیکشن. ښه انفیکشن اف د فیمیل. انفیکشن په انفیکشن کې چې تاسو ته انفیکشن کې چې تاسو ته ټارچ فارموله یادوي. ښه TOR ټارچ فارموله. TO means ټاکزوپلازموسس. ها ټاکزوپلازما ګونډي پراسایټ دی. په دې باندې آی تھنک زما ویډیو شته، وګورئ. د دې د وجې نه کاس کېدلی شي دا ټاکزو به ولیکم، ټاکزو. د روبیلا د وجې نه روبیلا، د روبیلا د سایټو میګیلو وایرس د وجې نه د سایټو میګیلو وایرس او د هرپیز د وجې نه.
او یا سمپلی تاسو ویلی شئ چې ټریپونیم اپلایډ د هغې د وجې نه سی پلس کاس کېږي سی پلس نو د دې د وجې نه څه کېدلی شي دا ایبارشن نو انفیکشن چې کومه دی د دې په دې کې ډېر زیات مین رول دی چې مسکیریج وشي یا څه وشي ایبارشن کاس کی د دې نه یو خبره چې تاسو ته بله کلیري چې که چېرته د دې فیمیل په باډي کې یو داسې قسم ډیزیز وي اکثر زمونږ د باډي خپل امیون سیسټم زمونږ د یو خاص ټیشو یا د یو خاص سیلز خلاف څه شي هغه اکټیویټ شي هغه قسم ډیزیز ته موږ اوټو امیون ډیزیز وو څه ورته وو اوټو امیون ډیزیز نو په اوټو امیون ډیزیز کې د دې خلاف څه جوړیږي انټي باډیز جوړیږي دا انټي باډیز راځي او دا انټي باډیز څه کوي دا انټي باډیز دا امبریو نه پرېږدي د امپلانټیشن دپاره او ایبارشن کاس کوي د دې نه هټ کر چې تاسو ته پته وي چې که چېرته په دې پیټس کې دا کوم پیټس چې دلته امپلانټ کېږي په دې پیټس کې کروموسومل ډیفیکټ کروموسومل ډیفیکټ نو د دې کروموسومل ډیفیکټ د وجې نه زیاتره څه کېږي دا ابنارملټي کاس کېږي د دې نه هټ کر آر ایچ انکمپیټیبلیټي د دې اوټو امیون ډیزیز په شانته په هغې کې هم د دې خلاف څه جوړیږي انټي باډیانې جوړیږي د بلډ ګروپ هم په دې کې دغه دی چا چې کله نیګیټیو بلډ ګروپ وي نو هغه د خپل سکرینینګ وکړي هغه د خپل ټیسټونه وکړي او د هغې دپاره د بیا روګام انجکشن چې کوم دی هغه ولګوي نو د بلډ ګروپ هم په دې کې څه دی په دې کې فیکټر انوالو دی د دې نه علاوه چې د دغه تاسو ته دا خبرې کلیري چې د دې نه هټ کر که چېرته د دوی په دغه کې ستاسو بک کې خو آی تھنک دا نه دي ورکړي خو بیا هم چونکې ریلیټډ دي دلته چې کوم اسټروجن خارجېږي اسټروجن او بیا د هغې نه بعد پروجستران خارجېږي نو دا اسټروجن او پروجستران دا اسټروجن دې له خارجېږي چې دا یوټرس پریپیر کړي د اپ کمینګ بیبي دپاره او دا پروجستران بیا دا مینټین ساتي دا کم پرولیپریشن چې شوی په یوټرس کې دا مینټین ساتي د 9 میاشتو لپاره که چېرته به دې هارمونل کې څه راشي ډیفیکټ راشي هارمونل چینجز راشي نو بیا به هم دا نشي کولی چې پریګنینسي څه کړي ریټینټ کړي او بیا به څه کېږي ایبارشن کېږي د دې نه هټ کر د دې اسټروجن او پروجستران نه هټ کر زمونږ په د فیمیل په باډي کې څه شی خارجېږي د هایپوتیلمس نه فار ایګزامپل دا هایپوتیلمس دا انټیریور پیچوټري دی او دا پوسټیریور پیچوټري دی د دې نه ګونیډوټراپین هارمون ګونیډوټراپین ریلیزینګ هارمونز خارجېږي یا فیکټر خارجېږي او بیا د دې نه ګونیډوټراپیک هارمونز خارجېږي چې په هغې کې اف اس ایچ او ال ایچ چې کومه دی څه دی دا پکې مینلی انوالو دي دا اف اس ایچ او ال ایچ یا د دوی په دې هایپوتیلمس کې ډیفیکټ راشي نو بیا د دوی ایبارشن کاس کېږي نو که په هارمونل لیول باندې چینجز راځي که د دې په د ریپروډکټیو ارګن په سټرکچر کې مسلې او که د دوی په باډي کې د اوبیسټي د وجې نه یا ډایبټیز ملایټس د وجې نه یا د هایپرټنشن د وجې نه یا نوره داسې کرونیک ډیزیز یې دی ته چې د هغې د وجې نه د دوی دا سیسټم د دې قابل نه وي چې دا ماشوم دلته ریټین شي او دا ایبارشن زموږ څه کېږي کاس کېږي اکارډینګ ټو د کاز اکارډینګ ټو د ریزن اکارډینګ ټو د ډیفیکټ موږ دوی ته ټریټمنټ ورکوو که هارمونل چینجز نو بیا ورته موږ اګزوجینیس هارمون څه کوو دا ورکوو که چېرته داسې ډیفیکټ وي چې هغه سرجیکل ریپیر غواړي نو بیا موږ هغه ریپیر کوو او که چېرته داسې ډیزیز وي چې هغه ټریټیبل وي نو بیا هغې ته موږ اوټو امیونو سپریسنټ ورکوو د امیون سیسټم موږ سپریس کوو او بیا دوی کوو او که چېرته دا آر ایچ انکمپیټیبلیټي نو بیا ورته موږ څه کوو روګام انجکشن کوو نو اکارډینګ ټو د کاز موږ دا بیا څه کوو ټریټ کوو ښه دا ستاسو د لیول دغومره باس په دې بک کې شامل دی دغومره دا دی انشاءالله نیکسټ ټایم که ټایم میلاو شو په دې باندې به ډیټیل ویډیو